السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گران پختنو دیو نوی ڈرامے اطلاع راغلی دا داغی پاول در سره یو سو خبرې کول غواړم. دیو خب پروڈکشن نا دا 14 اگست یو بہترین تحفہ دا کتونکو دپاره ریلیز شوې ده چې ډېر زیات یو ښه سبجیکټ دی. راغی پاول یو سو خبرې کوم. د ډرامې لنک په ډسکرپشن کې موجود دی چې په کتو کې تاسو ته څه مشکلات نه لنک ته ورځئ ڈائریکٹ کلک کوئ نو تاسو ته به پلے کیږي. ویڈیو کې را سره وګورئ نو ویڈیو تر نه پورې وګورئ. چینل چا نه سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب پہ او د گھنٹې نشان ور سره وګورئ چې داسې نوې ویڈیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي. خرازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو. د این کے پروډکشن د طرف نه د امجد ساگر په ډایریکشن کې یو ډراما ریلیز شوې ده چې ډېر زیات یو ښه سبجیکټ هغو را نیولی. لیکوال فیروز خان زیګر, پروډکشن منیجر طوطی خان توفانی او ډایریکټر بای امجد ساگر. د ډرامې نوم دی نصیب میں توی, چې د نعیم خان د سلما سواتی ډېر زیات یو ښه سبجیکټ یو ښه ډرامه ده, یو ښه کہانی ده د کور ماحول مطابق ته. نمایش زر خپلو کتونکو سره دغې پاول یو سو خبرې وکمه. همیشه دپاره مونږ کوشش کړی چې خپلو کتونکو دپاره مونږ وخت په وخت نوي او تازه اپډیټس راوړي شریک کړي مې دي. دا د 14 اگست دپاره د نعیم خان نون خوړی د طرف نه د کتونکو دپاره یو ښه پروجیکټ, یو ښه ډرامه ده او ضروری وګورئ. د ډرامې لنک په ډسکرپشن کې موجود وي. دا غزګینه تاسو ډیر زیات په اسانۍ شئ کتلی. ډرامه ریلیز شوې ده د 14 اگست یو ښه تحفه ده. اسمال راکړئ اجازه تلوي. الله په امان.